ویسے افغانستان د ټوریزم پر وړاندې ائتلاف جګړه دلته روانه وه. افغانستان عضو و کنه خو دا ائتلاف راغی او دلته افغانستان کم قراردادونه چې په 2001 کې وشول هغه مطلق غلامانه قرار تړونونه چې بیا وروسته ورباندې بحثونه وشول هغه ادامه پیدا کړله. بالاخره امنیتي تړون په نوم باندې یو شی موږ امضا کړ او په هغه کې په ظاهر هدف څه دی چې د جګړې رول ختم دی د امریکا دلته او موږ سره به فقط روزنه کې او په چش کې مرسته کوي. اوس بیرته یو جګړیز رول ته یو ائتلاف کې موږ شاملي وو چې هلته امریکا لګیا د جګړه کوي. نو امریکا چې جګړه کوي خو دلته پوځونه هم شته دی. نو یو نوی ائتلاف کې شاملي وو، یو نوی تړون، یو نوی وضعیت کې شاملي وو. دا چا تصویب کړی دی؟ دا چا د خوانه؟ یعنی دغه قرارداد څنګه دی؟ شرایط څنګه دی افغانستان ته؟ د ده قانوني اړخ څنګه دی؟ دا هیڅ معلوم نه دی. جانکیری یو وری ویل چې دغه څه قصه ده او موږ هم ویل شکر چې دغه څه ده. او دا لکه څوک چې غلا ته ځي هغه قومندان وي خپل باډیګاډان ته وایي بوټونه موټونه کش کې راځي چې ځو چیرته غلا ده. نو هغه بیا د ارادې هغه نه لري، دا د هغوی د ارادې بس نه رامنځته کېږي. که نه که دلته دولت وایي اول خو خپله دغه تصمیم باید افغانستان دولت نیولی وای، که وایي دولت. دویمه مسله دا ده چې دلته خو د قوانینو په نامه ځینې شیان شته، د جګړې اعلان، د سولې اعلان، ائتلاف کې ګډون نه ګډون، دا خو یو فرد تصمیم نه نیسي. دغلته یو څه دوی لري د ملي شورا په نامه، هغوی ته خو د یو پوښتنه خو د وکړي چې تاسو حداقل کافر دن تصمیم نیسي، خو د وایي چې ما تصمیم نیولی. مسله هم دا یعنی نه له ملي شورا سره بحث کېږي، نه حتی د افغانستان حکومت وایي د تصمیم موږ نیولی، امریکا اعلان کوي او دوی ښه راغلاس ورته وایي. په دې نه، یعنی یوازې تصمیم خبر، د تصمیم نویت معلوم نه دی. یعنی اوس د افغان اوس تاسو پوهیږئ چې دغه ائتلاف ګډون شرایط څه دي، افغانستان مکلفیتونه به په دې کې څه وي، په دې باندې څوک پوهیږي؟ نو مسله دا ده چې که تصمیم دلته نیول شوی بیا به دا بحث کېدلو. زه تا سره په یوه لاره ځم که نه ځم، شرایطو به خبرې کوو. زما سره اراده وي کله چې تا مخکې تصمیم نیولی وي چې زه باید درسره لاړ شم او زه مجبور یم چې په تا سره باید لاړ شم، نو بیا د شرایطو بحث نه رامنځته کېږي. په دې اساس زه په اطمینان سره وایم چې نه موږ او تاسې نه هم د افغانستان حکومت په دې پوهیږي چې شرایط څه دي. د غړیتوب څه امتیاز ترلاسه کوو، څه له لاسه ورکوو، او په دې اړه خو بس چې د دې پایلې به څه وي، مثبتې به وي، منفي به وي، څه استفاده کولو شي، دا بس خو بیخي نه له سره شوی، نه کېږي، نه د څوک شته چې په دې مسایلو باندې فکر وکړي. تاسو په 2001 کال کې د تصمیم خبره وکړه، همغسې یو حالت دی کټ مټ. فقط فرق دومره دا دی چې یو وخت په افغانستان کې خو داسې یو څه نه و دی حکومت په نامه، دغه دی اوس خو څه شته. له دې سره همغسې یو تصمیم نیول کېږي چې نه بخښنه غواړم، حتی هغه ډېر بعد غلامانه سند چې په 2001 کې امضا شو څه نومېده، هغه سند هم حداقل شرایط خو پکې واضح وو. یعنی افغانان په دې پوهېدل چې کوم بدشت دی هغه موږ منلی دی، څه زموږ څه کوو، څه نه کوو، څه کولی شو، څه نه شو کولی. حداقل دا خو پکې لیکل شوي وو، د یو چا امضا هم پکې وه، د یو دوه نفرو امضا هم پکې وه. دا چې څه وخت نه اخیستل شوي وو هغه بیل فلونه دي، بیل بحثونه دي. نو اوس خو هېڅ هم نه دي معلوم، هېڅ هم واضح نه دي. او په ایټالیا کې اعلان کېږي چې افغانستان د افغانستان حکومت د خپل حیثیت لپاره، حداقل د خپل حیثیت د چې زه حکومت یم باید څه وکړي. اول خو زما مقایسه د امریکانو له برید سره وه چې امریکانو برید کولو نه دغه قراردادونه خو بیا وروسته وشول چې امضا په کې کېږي. نو دی هم لومړی خو امریکا او افغانستان ائتلاف کې شامل کړ، عملیات به کوي، بریدونه به کوي، قراردادونه بیا وروسته کېږي. شته کسان چې امضا به وکړي، دغه کسان د حکومت ډک دی، په ډېر مینه په ډېر اخلاص حاضرېږي چې دغه امضاګانې وکړي، او کم نه دي، ښه ډېر دي په دې حکومت کې. مګر څه چې زموږ لپاره موږ اوس په 2001 کال کې نه یو، هر څه تغییر اساسي قانون لرو، شورا لرو، که دغه شورا او اساسي قانون هم څنګ ته کې د ولس لرو چې په ځینو یعنی په یو متفاوت حالت کې یو. پوهیږو چې امریکا دلته څه ډول لوبې لري، هغه وخت نه دی چې د
بارني ځواکونه بتل په ماشومان او بسکټ ویشل هغه ته خلک خوشاله وو چې فکر کړه دا غدي ټول یو ډیر مثبت ذهنیت درلود دوستان راغلل دوستان راغلل او اکسونه به ورسره اخستل په ماشومان به جوړ ویشل خلک به هم دی غلط اول مګر اوس خو په 2014 کال کې یو خلک پیږي چې امریکایان دلته د وحشت لپاره راغلي د جنایت لپاره راغلي خلکو د وژل لپاره راغلي هیڅ دغه څه کار نه کوي چې په هغه کې د افغانستان ګرجن غکتیوي په هغه کې د افغانستان په افغانستان خپل پخو ودرېږي په دې خاطر هغه ذهنیت نه دی نو اوس چې څه کول په کار دی یا څه شي ته چې تمشت هغه خلک دي زه فکر کوم حکومت نو خو څه نشي نو هغه نه تمه نشته راځي تاسو یاد کړئ چې په 2001 کال نه وروسته چې کله امریکایانو بمباري شروع کړې عملیات شروع کړل خلک څه ډول اعتراض کول هغه ډېر وحشت امریکایانو بمباري کول سل یو نیم سل نفر بوجل کېدل خلک براتلل بل اخر یې د امریکایانو یو ډېر نږدې متحد حامد کرزی اړ کړ چې یو ډېر جدي دریځ مخالف امریکایانو په ضد ودرېږي نو خو 2001 کال نه هتا حالت اوس تغیر کړی نو زه فکر کوم حکومت وو غوړی هم امریکایان ته دغه اجازه ورکړي چې دلته امریکایان بیا بمبار وکړي بیا عملیات وکړي داعش بیا وړي کړي خلک شته خلک به مخاوني سي په انګرار کې تاسو ولیدل خلک ودرېدل قومونه ودرېدل په کابل کې خلک ودرېدل سیاستوال ودرېدل رسنیو کې دا بسونه را منځ شول حکومت د وسم تر جوړ فشار لاندې دی چې د داعش په وړاندې وړ ګام نخلي یا حداقل ځینې کسان تورن دي چې د داعش ملاتړ کوي دا غ ټول مسائل دي چې زه فکر کوم چې حالت به تر ډیر متفاوت وي چې په 2001 کال کې نو ائتلاف ته ورغلی یو مګر زه فکر کوم چې امریکایان هم د تیر وطن کې وي چې د فکر کوي چې موږ بیا د هغه سي ول سره مخامخ وو چې په 2001 نتایج به لومړی کال کې وي نه خلک به ودرېږي او اجازه به ورنه کړی چې د امریکایانو د هداف لپاره بیا زموږ په کلی کې زموږ په کور کور کې چاپی واچول شي وی بمباری وشي وسلوال پیوړی شي دا اوس د داعش په اړه یو خبره ډیره واضح ده زه د خبره مسولانه کوم او کارتیا پیدا شو کړي چې ثابت هم کو دا کسان و چې امریکایانو یو ډله و په ظاهر به د افغانستان حکومت ته ویل چې دا ګواکې د پاکستان خلاف ډله ده حکومت تم یو ډول نارای تار ورسد لود مګر امریکایانو هم لا تړ کول او غوی ورته کمپونه جوړ کړي په کونړ کې او په ننګرهار کې وو حتی په تیر حکومت کې به قوی مشان راغلل چې دغه ډل خلک به په تکلیف وتري هغه وخت د امنیتي ادارو مسولینو به ولسمشر ته ویل چې دا ګواکیز مخ طرفدار خلک دي ځینې کارونه دي لپاره کوي چې هرڅه مصنوعي کارون شي مګر د پاکستان خلاف ډله ده هغه ډله هغه افراد د امغه مشان چې امریکایانو ملاتړ کوي هغه په دایښه وکړي دي یعنی ډیر واضح ده مخکنه دا پروژه و جوړ شو او کار ورته کېده یعنی د دې ډلې کار له 2009 هم لسم یو لسم کال نش 2011 په ځنګړي ډول 2011 کال کې دغه ډله ډیر زیات کش کوي او اغه وخت حکومت د سویل کېدل چې ګواکې د پاکستان خلاف ډله ده مګر اوس معلومه شو چې د امریکایانو روزلې او دیم دله پاره ساتلې و درسته په غزنی کې چې پروسه یې کوم بس پایل شوې ده یا په زابل کې د سویل کې چې ځینې کسان چې دای به ویل کېدل چې دا موټر سایکلی طالبان به ورته ویل چې په د شپې چاپا د پاره موټر سایکلونو راځي د طالبانو جامع غوندي مګر په اصل کې امریکایان دي د امریکایانو قرارداديان دي و سم د سویل کې چې دغه چې په غزنی کې شپې پاڼه خبروي یا په زابل کې ځنی کارونه کړي دا ګوکه امریکایي ملیشي امغه امریکایي ملیشي دي نو خلک دا ټول مسائل پیږي هغه خلک چې په کلی کې دي ځواک سپ هغه واز یا ورینه هغه ویني چې څلو بروانه خلک پیږي خو خلک څومره زور رسیږي په د بروسته با سکوت څه کولای شي په د بروسته با سکوت زلان صاحب خلک څه کولای شي په خپل ځای لیکن دغه حکومت ته د پایلې څه دي دغه څه حکومت چې انتخاباتو ته خراب کړل شو جانکيري راغه 50 حکومت جوړ کو مشروعیت ور مخکنه سوال لاندې ده 1500 نور مشکل ملري او د نړیوالو رویام سره د امریکا رویام دغه سي چې اول تصميم غني سي او بیا اعلان هغه کوي او بیا زموږ حکومت فقط ورته خلاص وي نو د حکومت مشروعیت باندې د غیزه څنګه بل اخر خلک به ترڅو پورې دغه حکومت تعامل کوي زه غواړم د حکومت او دارنګ قدرمن ولسته د ترکیه مثال وړاندې کوم ترکیه عینی د داعش په نړیوال او درنګ لویدیس پال ائتلاف کې په همدې چې لو نه رنګ باندې داخله کړای شو ترکیه باندې اعلان وشو چې ترکیه داخله کړای شو او ترکیه خو خپل تصمیم باندې نه و زه د سیو باس
د دې یو بس شاید هم يم سي پخوانی ولس مشر د اردوغان سره کتلیو په ترکیه کې او د اردوغان ورته ویلی و سي موږ نه غوښتنه شوې ده سي په دې ائتلاف کې کیوزو بیا پخوانی ولس مشر ورته ویلی و سي کچیر تاسو په دې باس کې کیوتی د امریکا نیابتي جګړه کې کیوتی او تاوان به ویني دا کار مکوي بیا نه تینا خلاصيږي اردوغان ورته ویلی زه دا کار نه کوم خو مونږ ګورو چې دوی په دې باس کې داخل شو نن کورد راخلی د انقره کې پانقره کې ځانمرګي بریدونه کیږي په استنبول کې ځانمرګي بریدونه کیږي د کوردانو د خندقونو کندل پیل کړل د سوریه جګړه په باندې تحمل شو د روسیې تیارې وښتل هغه سره په ټکر کې ولویدل د عراق سره په جګړه کې کیوتل حتی هغه سنیان چې دوی به تنه ملاتړ کوو د غوی سره په جګړه کې کیوتل په لوی لاس باندې هغه د سیمې غټ تشنوج غټه جګړه هغه نیابتي په استنبول او په انقره باندې تحمل شو ترکیه سره د دې یو خود مختار خپلواک او په پراخه پیمانه باندې اقتصادي او بشري زیرمې لري او خبه سیاحي واده یو سوق ده هغه نشي کولای ځان د داعش له جګړې څخه ځان وباسي هغه نشي کولای انقره وساتي هغه نشي کولای استنبول وساتي استنبول او انقره کې داسې ناوړې پیښې کیږي چې د تاریخ د ترکیه په تاریخ کې نوې تکرار شوی نو افغانستان سي ورته مخ په یو جګړه کې تیار خیل ده په یو جګړه کې سیدی کله حکومت وایي چې ډیر سره نظم کړان نیولې او طالب وایي چې اویا سره نمنې ولي او دغه بهرنیان هم دغه امریکایان سي دا وسی د پېتلاف نه باسي دوی وایي شمیرنه به تاسو کتل درې 50 سلنه وایي د طالبانو سره د افغانستان کیمبل نن ویلي دی په سنا کې چې د افغانستان تر ټولو لوی ستونزه هغه د مدیریت ته خره خبري نشته نه اهل مدیریت ته نه اهل سره علاقه کمانډانی ده نه اهل کمانډانی ده او دې نه اهل کمانډانی له وجنه افغانستان د په یولوی جګړه کې مونږ له دغه سی افغانستان سره مرسته نه وکړو همدا کیمبل وای ور سره د نوې کمانډانان وای چې کچیر په 2 میاشتو کې سوله ونی شي افغانستان به په یو ډیر غټ بحران کې کیوزی خاص دغه سی بحران زپله هوا دی په دغه په دایښ سره په جګړه کې سینړی نشي مهارولای نو دې رول به کم ارزښت ولري دې به سرنګ وکولای شي د خپل منابع وسه ځلان څه زما په تنه دا چې په دومره بی تنایی او بی وقتی دغه حکومت سره رویه ولګیږي چې بالکل ښکارا الاغا ول اعلان کوي نو د دې حکومت حیثیت او وقت او دغه څه پاتې شو دغه حکومت ته هغه مشروعیت څه پاتې شو او بیا نو دغه ملت به نو څو پورې ملت چې ګوري جانکيري انتخاباتو نتایج په خپل خوخه اعلان کړل او دغه نو سره دا کوم پیښه چوشللی تر اخری دغه حد پورې چې ائتلاف کې افغانستان امریکا شامل یې اعلان هغه کوي موږ استقبال کوو نو دا ملت به دغه حکومت تر څو پورې تعامل کوي یو حکومت چې مشروعیت له جانکيري څخه اخیستې نو فیصلې خو به جانکيري کوي دغه مشروعیت ته نو که جانکيري دی فیصلې ورونه کې که اره فیصله دی دی فیصله او یا هم جانکيري فیصله دی منلو وړونه ګرځېلې پلي کېدو وړونه ګرځېر مشروعیت له لاس ورکړي د دې حکومت وجودي فلسفه په جانکيري په خو کې پرې نه ختی ده نو جانکيري خو ځکه په ډیره جرأتمندانه توګه باندې په ډیره خپلواک او په ډیره افتخارانه توګه باندې خپل اعلان کوي چې خیر سره افغانستان هم دی یو قوي افلاطوني حکومت په توګه باندې او دغه سیاو سره علاقه کمانډاني سره د موږ سره په دې جګړه کې داخل شو اوس به موږ د رښتیام افغانستان ګور جوړو ګورستان جوړو ځکه موږ مشرار چیرته سیلار سي ډاکټر صاحب غني وایي چې افغانستان ګورستان جوړو خو اوس په ګورستان کې خو لمونځ نه کیږي جامه پکې نه کیږي شپه پکې نه سيته راولای نو دا غواړي دا نه سم تیار راغله مونږ ولا نه منل رښتیا د لکسي ګورستان ته جوړي برکره باندې کته کابل نو هم تیار ده په قبرستان کې هم تیارې کله حالت مونږ هم د غسی روان یم د حالت ته زو هم د غسی پیسې په مونږ باندې بهر نه تامینېږي ما ته کاری سي مونږ بیرته نوې ملسي زی تکرار ته داخلي وو دا اوس دوستم اندېخني سره ولاړ شي وي دي چې هغه وایي زه د ما خبرې نه مونږ کیږي ما مونږ ته پلانونه نه به عملي کیږي او زه ته نوزم او حکومت تور پوری کوي چې هغه ملشي جوړي په سمانه اته محمد نور ناس ته یو ولایتي کمی غونډې سوي دي هغه کله سکایپ لاره سوي کله ته پارک سوي ک په سیمه ایزورګانو کې هغه حاضر سوي نه ورته ایس کوم مکتوب بازی هغه نه کوي ایس مکتوب مرکز نه درلې غلې خود کفاده دي حیرتانو بندرسته د خار اوید مزار کافی دي هغه ولایت چاري په مخ بي هغه وایي ضرورت نه لرم نه دي بودیجه ته ضرورت لرم نه دي امیر ته ضرورت لرم مدیر ته ضرورت لرم او په هغه ټولې وو هغه ستالته او التسته دا اوس په ساړه شمی کې په ډنډي غوري او ډنډي شهاب باندې عملیات پوری کړی دي توپونه دي اکسونه راوتی دي جمعهتونه پکې وشتي قلای پکې وشتي کورې پکې وشتي توپونه تپو ته پورته کړی دي د سله پر مسلمانانو اوس خوشمه ده
ته وایي چې طالب په سړي کې جګړه کوي نو تا په ژمي کې شروع کړې ده، لږ خو په سړي ته انتظار وباسه بیا ورسره مقابله وکړه. اوس په دې سره بیا دې خلکو ته نه کیم جوړ کړی ده، نه دې انتقال کومه پروسه ورته جوړه کړې، دا خو دې تا ولس ته عام خلک، عام خلک دغه طالب هم دې تا ولس ته، که ته حکومت یې د طالب هم دې تا ولس ته، باید طالب سره ترې ترحم نه کار واخلي. دی وایي وایي د ځمکې غاصبین وایي ویولی هغه هم سرامي سرایي محکمه کوي، دیم سرایي محکمه کوي، بیا وایي وایي زه حکومتداري په مخ بیایم. کندهار ته ځي په مجلس کې، په وچ مجلس کې د ولایتي شورا سپینګیری مشر درس په خلو خلې وګي، دا سپینګیری مشر سیدا ماته دا تاسې د مانه مشران سیدا تاسې ماته یو خبره تیزه وکي، یو بده خبره ته وکي، زه حق لرم چې تا په مقابل کې عکس العمل وکي. بیا خو ته ولس مشر یې، تا خو دفتر ده کشپش ولس مشرانو د حکومتونو د نن ورځې د حکومتونو خو ډیره غټه سینې، ډیره پراخه سینې، حکومتونو باندې خلک تور پورې کوي، حکومت باندې خلک داوه کوي، حکومت سره خلک جنگ کوي، حکومت ورته وایي سینما ته قانون اجازه نه راکوي، حکومت ورته وایي قانون ته حق درکې ته ما سره داوه وکړه. خو دلته خو هیڅ شیم نشته، کله کله حکومت کې شامل افراد وسینې کېدې شو وړي نو سکره زندار اعظم سکره د تا مدیریت په دې کچې د تا سینې په دې کچې وړي د تا خوله او ژبه په دې کچې کګي، نو په تا باندې به خود بهر نشي تحمیلېږي که دا تمه مونږ تینه درو باید جان کړی دي مونږ پیسې لري او کې مونږ دایښ په اختلاف کینه نه باسي پرې دسی او بل نه باتي جګړم په دې ولس باندې اسه مولس پروت وګه تګي بیکاره پروت په دې جګړه کې به بیا سنې میږي او 100 روپۍ پیدا کی دې جګړې پیاده اسکر به جنگيږي به فرخان صاحب ولس باید څو کی دغه وضعیت باید تحمل کی دغه حکومت باید اصلاح شي ک څنګه ولس بل اخر لا رسد ولس دغه وضعیت فیصله کیږي په یو بلځ کې اعلان بلځ کې کیږي زمونږ وزارت دلته ورته استقبال کوي او د زه خو یې دوه وړاندې چې تاسو پوښتنه تر شوم دغه د دوه رنګ ائتلافونو کې نو وتلو قانوني مشروعیت چې ورته ورکیوي ضروری ده چې پارلمان د مسایلو کې هغه وښتل شي تایید وښتل شي او بل اخر په هغه شکل باندې لکه څنګه چې سعودي عربستان غوښتنه کړې و د بهرنیو چارو وزارت نه او بیا بهرنیو چارو وزارت ورته چې موږ په دې کې فکر کوو بیا ورسته خپل فیصله اعلانو ترتیب د دوه مسایلو داس دی خو دا په پر صورت تر شکل باندې چې راغله فکر خو نتیجه نه شو چې فکر هلته وکړو ائتلاف کې دلته شامل شو نو نتیجه خدا شو چې اوس په دوه ائتلاف کې شامل شوی دی شامل شوی دی زه فکر کوم ما په د سولې پر اړه په مسله کې د خبره وکړه چې په افغانستان کې د کورنۍ قوي محور منځته کېدل اوس د وخت هغه اړتیا ده، وخت نه ده چې دغه محور باید د دوه مسایلو پر اړه باندې منځته شي. دا محور لکه مخکې چې په افغانستان کې تاریخي نمونه او بلګې د دې پر اشتري دی دغه بلګو په اساس باندې دغه تقریبا کاپی په شکل باندې یو داسې قوي محور باید د دوه مسایلو پر اړه باندې پیدا شي ترڅو په حکومت باندې دا فشار وارد چی خو فشار زه فکر کوم مدد حکومت په نفع بوي چې دا افغانستان په کوي دا افغانستان ته هیندې کنه او زه دا سویم چې دا حکومت په ځانګړي توګه دوه مسایلو کې دا درون بار ته چوغه ورکوي دا اشتباه ده په دې مسایلو کې باید ملت پکې دخیل وي ملت باید په دې مسایلو کې خپل غږ ولري ترڅو اوس که حکومت تناشی دی دوه مسایلو په وړاندې دا دی اوس هغه روخانه کیږي چې دوران مسله مطرح شوې ده مخکې خلکو ویل چې دا باید نه نشي مطرح مخکې د دوی نش طالبان د سولې خبرې دی هغه غوښتنې مطرح شي د نور اطراف غوښتنې به مطرح کیږي او حکومت باندې به دا فشار وي تو هغه پورې به طالبان د دوی خلکو سره نه مخکې بنا اند دوه مسایلو که دا مسله ده د راښ دا خو نو هغه حکومتونه د سکار کوي چې واقعا د خلکو په وړاندې ځان مسول ګني نو بیا په فیصلو کې خلک شریکي او دغه حکومت چې اصلا دغه حکومت سره فیصله نه شریکيږي فیصله بل څوک کوي او بیا فقط ته اطلاع ورکول کیږي هغه نه توقع څه ده نو بیا خو حکومت خو ملت ته دا په کار ده چې دغه محور منسته شي که حکومت اجازه ورکوي که نه ورکوي یو تحرک یو خوځښت په ملت کې باید دوه رابطه باندې پیدا شي ځکه دغه مسایل ټول په ملت پورې تړلي مسایل دي دا واړه مسایل نه دي د هیواد د سرنوشت خبره ده د ملک د سرنوشت خبره ده دوه مسله کې باید یو ملي تحرک یا محور ارمست شي چې دغه مسایل باندې هغه ولري که حکومت غفلت کوي او پاره زه غواړم تاسو مختصر نظر مخلم افغانستان خبر نه و افغانستان په اوس سازمان کې اوس ځنه په حکومت خبر وکنه خو په ظاهر خو څه ده چې اعلان جان کیږي کی. نو دا خو د دې حکومت نه د افغانستان او د دې ملت څخه کوم دی خلک به څوک
ما مخکې خبره وکړه چې خلک د درېدو توان لري. خلک پخوا هم یعنی په دورسیو کې هم درېدلي وو، او زه په خلکو باور لرم چې ودرېږي به دغسې یو معاملې اجازه به نه ورکوي. خو دا وایم چې حکومتي چارواکي به هڅه وکړي چې دغه ډول یو ګام توجیه کړي. پخوا به ولسمشر وویل چې تړون مو څنګه وکړل امریکې سره، وایي زموږ عسکر به بوټ له کومه کول، نو دا ځل به وایي چې رنګ به له کومه کوي دې بوټو. نو خلکو ته خبر خو وکړه اعلان ته وکړه کنه د جانګیری به ځای. مسله دا ده چې دوی به دغه ډول یو خبرې کوي چې موږ تجهیزاتو ته اړتیا لرو، وسایلو ته اړتیا لرو، نو په دې خاطر موږ دغه ائتلاف ته ورغلو. خو موږ تجهیزات د څه لپاره غواړو؟ موږ وسایل د څه لپاره غواړو؟ موږ د دې لپاره غواړو چې په خپل خاوره کې خپل ځوانان ووژنو. یعنې که جګړه خپل خاورې ته راوړو، د دې لپاره تجهیزات غواړو. یعنی تجهیزات د دې په بدل کې ترلاسه کوو چې زموږ هیواد د جګړې په ډګر بدل شي، زموږ ځوانان دې پکې ووژل شي، زموږ په کورونه دې پکې ډنګ شي، زموږ جماعتونه دې پکې ډنګ شي، او دلته د داعش د وحشت لپاره یو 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 ډګر جوړ شي، او امریکایي ګټې خوندي کړي. دا تجهیزات دا بوټونه او دا د رینجر تیل دی د دوی وي. زلان صاحب، جنگ دی ورک دخلکو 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 دغه داوه د جنگ دی ورک شي، رنگ دی ورک شي. دغه جګړه سي نه یوازې د وسنۍ جګړه دی، تیر درې لسیزو سلور لسیزو رئیس کوم جګړه په دی ولس باندې تحمل شوې ده. د پردیو لاسپوسو ګډاګیانو جګړه مارانو غي تحمل کړي ده. ګټه هم دغه یو سونه فرو کړي ده. تاسو وګورئ دی نوې مې لسیزي جګړه ماران وسم بیلون راځي، وسم بیلون راځي، جنگ څنګه ورکیږي چې ته خو نوې ائتلاف کې شاملېږي د جګړې. دا خو دغه ټټوګان د جګړې داخل شوی، ولس خو نه داخل شوی، ملت خو نه داخل شوی. ملت به څوک وي؟ ملت ملت هغه بیداری سي رسنۍ پیدا کړي، پکې مدني ټولونه پیدا کړي، خپل دوی زوریدلي دي، کړيدلي دي. په دې وروستیو کې الحمدلله الوړې زده کړې کړي دي، پانتونونه ایجاد شوي دي، مراکز پیدا شوي دي، هغه د تنویر او د وښتاب. ملت به په راتلونکي پسرلي کې نهایي فیصله کوي. د جګړې په خلاف باندې به ولس ان شاء الله په یو غږ راپورته کیږي. هر هغه څوک چې په جګړه کې ښکیل دی، هغه که حکومت ته کنړیوال دي، که طالب ده، که داعش ده، هغه به رټي، هغه به زپي، او په یو متحد ملي غږ باندې به د افغانستان د جګړې څخه د خلاصون لار لټي. زه صرف دومره وایم چې ملت یا ولس د یو کانالونو د لیرې چې هغه مفید دي، هغه کوم حرکت شروع شوی دی، تړون چې امضا شوی دی، دا د تصحیح کا دغه حکومت دې ته ودار کړي چې دغه شی تصحیح کړه. تصحیح په دې بانه باندې چې د ما ستونزه دلته په افغانستان کې هغه جګړه چې د طالبانو سره دې رابطه باندې ماته سوله باید تامین شي. دا تړون په دې خاطر باندې ملت چې قبول کړی چې امضا شوی دی، په دې خاطر باندې تامین، او د دونه او خاطر د نوې جګړې د لیدلو هغه توان د ملت نور نه لیدي. ډېره ډېره زیاته مننه. کور مدان سلامت سي ګران لیدونکو، تاسو نه هم مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وي. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو. الله مو مل شي.